مرکه مردان صدر سے غزل یو سو شعرونه ویم زه د یو سوچ د یو قوت خلاف راوته یم زه د یو سوچ د یو قوت خلاف راوته یم ستا د فریب د عنایت خلاف راوته یم سالسه شعر دې هغه د خپل مین د قبر سر ته جاړي وایي هغه د خپل مین د قبر سر ته جاړي وایي نن د مخلي روایت خلاف راوته یم هغه د خپل مین د قبر سر ته جاړي وایي نن د مخلي روایت خلاف راوته یم او د قام بچوله چې په لاسو کې ټوپک ورکوي د قام بچوله چې په لاسو کې ټوپک ورکوي د دې مکتب او تربیت خلاف راوته یم د قام بچوله چې په لاسو کې ټوپک ورکوي د دې مکتب او تربیت خلاف راوته یم کامل سے پل باغی ذہن دا سے حد تر سولے یم پل باغی ذہن دا سے حد تر سولے یم دا جو باغی دا بغاوت خلاف راوتے یم پل باغی ذہن دا سے حد تر سولے یم دا جو باغی دا بغاوت خلاف راوتے یم او سانی ماما وئی ما خو پکانو کانو زرونو کی اوبویستی دی ما خو پکانو کانو زرونو کی اوبویستی دی دا محبت نا دا نفرت خلاف راوتے یم ما خو پکانو کانو زرونو کی اوبویستی دی دا محبت نا دا نفرت خلاف راوتے یم تور تیارے رانا کوم خوشحالی خپراوم تور تیارے رانا کوم خوشحالی خپراوم مشال پلاس دا جہالت خلاف راوته یما او صدر سے د زړه دننه پټ خفګان باندې په مخ راولم د زړه دننه پټ خفګان باندې په مخ راولم اسې مستاد شرارت خلاف راوته یما زه د یو سوچ د یو قوت خلاف راوته یما ستا د فریش د عنایت خلاف راوته یما